السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو دوستانو په نننۍ ویډیو کې به مونږ میلینګ باندې ټاپک وي دوستانو په میلینګ څه شی ته وایي میلینګ او شیرین پر استعمالون دوستانو لکه څرنګه سٹارټ میل ده سٹارټ میل مرج ده اندازه سالک سیف ریسیفنټ ده اندازه نور شون هم د ټول به ان شاء الله مو په دې ویډیو کې ډیسکس کوو دوستانو د ټول څه شی لپاره استعمالېږي دوستانو دا یو د څه شی لپاره استعمالېږي کنه لکه مثال کې تور پر تاسو سره یو لیټر دی تاسو په زرګاو خلکو ته ورستو هغه څرنګه ورستو هغه میلینګ باندې ورستو نو دوستانو ویډیو شروع کوو نه پهله تاسو موږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلیک کو او دوستانو ویډیو شروع کوم ګوره د انوالوفز دا باندې هو تاسو ما ټول فوی کړیو په دې کې یو لیټر دی یو ایمیل دی یو لیټر مطلب دا دی یو پیج ته لیټر ولا دا لیټر راغله سټپ بای سټپ دا مطلب د پیج مو دوه قسمه لیټر مو دوه قسمه یو سټپ بای سټپ باندې راغلو زی په سټپ بای سټپ باندې راغلو او په دې طریقې سره سټپ بای سټپ باندې به تاسو ځکه پوه کوئ چې بیا تاسو ته پرابلم نه وي دوستانو په دې کې موږ سره یو لیټر دی یو ایمیل دی یو انوالوف دی یو لیبل دی دا ټول دي صحیح زه به لاندې سټپ 2 ته لاړ شم ووایم ولې پر باندې کې به زه د هیري والا باندې سلیکټ کوم ایگزیسټ آفر باندې به کلیک کوم آفر نه بعد به زه د نه یو ما سره یو لیټر دی مای فادر باندې ما یو لیټر لیکل د هغه زه د نه راحلم صحیح دی دوستانو ګوره د دې نه ما دا لیټر راواخیسته دا لیټر ما راواخیستم او اوپن باندې کلیک کوم ما سره اتوماتیک لیټر راغله صحیح ده په دې طریقې سره تاسو سٹارټ میل مرج استعمالولی شو صحیح ده د دې نه تاسو سپیلنګ میلنګ ولا مسلې وي د حل کولی شو نو دوستانو ګوره په دې طریقې سره به تاسو دا بیا په سلیکټ ریسیفنټ ته راشو This की यो टाइप न्यू लिस्ट ته یو یوز ایگزیسټینګ لیست ده دی ایگزیسټینګ لیست مطلب دا دی چې ته یو ایکسل یو تیار کړی دی هغه تر حاله یو دی خپل جوړی دا خپل جوړون ګوره ټایپ نیو لیست دیز باندې زه سلیکټ کوم د مو سره ټول کیټګری دی باندې ګوره ان کسٹمر باندې مو کلیک دیز کې زه کوم ډیلیټ کوم دي نه ډیلیټ کښم او زه کوم ریمین باندې کلیک کوم دي چې زه خپل مرزي باندې خپل رینیم کوم صحیح ده دوستانو تاسو رینیم کولای شو نور یې وسه اډ کولای شو اډ باندې کلیک کو او ډیلیټ کولای هم شو ګوره لاست نیم ده دا بل زری نیم کوم دی بل فادر نیم دی صحیح ده دوستانو په دې طریقې سره ګوره یو بل ده کمپنی نیم ده کمپنی نیم زه نه لرم एड्रेस ته एड्रेस टू एड्रेस دی دا به زه رینیم کوم یو एड्रेस په وار کوم ADDRESS एड्रेस او دا یو एड्रेस په زه ډیلیټ کوم صحیح ده دینه بعد کې سیټي ده زیف کوډ ده یا سټیټ ته دا به زه ډیلیټ کوم سټیټ په زه ډیلیټ کوم سټیټ په زه ډیلیټ کوم ګوره سټیټ مو ډیلیټ کو دینه بعد زیف کوډ مو ډیلیټ کړه زه نه لرم ګوره کاته سو لارو خیر د ورکی فریګه ده زیف کوډ نه استعمالوله شو خبره نه د فون نمبر د رینیم کوم زی به رینیم کوم موبایل نمبر بولی کوم صحیح ده مثال کے طور پر موبایل نمبر بولی کوم نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره څه پکې ګران نشته دی هر څه آسان دي او دا ګوره دینه ورک موبایل نمبر مولیکل ایمیل بس پرېږدي پهله دې کې ګوره دوستانو زه کې نامې ورکوم پهله مو سټوډنټ نیم ده فادر نیم ده ایډریس ده سیټي ده موبایل نمبر ده دا به ټول زه ورکوم ګوره دوستانو دا ګوره محمد ګوهر د دې پلار نامه د اډریس کوم ځای ده مین بازار ده صحیح ده او سیټي کوم ده کوهاټ ده صحیح ده په دې طریقې سره تاسو د اډریسونو ورکو دوستانو دا مو دا میلینګ مو هغه ځایونو ته پر استعمالولی شم چې کوم ده کې مثال کې ماته مثال کې یو دفتر کې یو افیس کې بلها ملازمان وي که نه هغو ته زه لیټر لیکم زه به بیا میلینګ باندې ټول کار کوم صحیح ده که نه دوستانو میلینګ باندې به زه ځکه کار کوم زه میلینګ باندې ما سره په زرګاو کارونه په 3-4 منټو کې حل کېږي صحیح ده دوستانو ګوره که تاسو سره په زرګاو یو لیټر دی که نه ته اول کې مثال کې ته بس وي چې ما سره یو لیټر دی که نه هغه ته 10 کسانو ته سینډ کړه دا چوک څه به چوټیانو لاړ دی هغو ته سینډ کړه ته به بیا میلینګ باندې اندازې کې ولیکې بیا به نیو ټایپ راغلی دی کې به خپلې نامې ورکړې دی چې اتوماتیک خپلې نامې ورکړې بس پېښور لکه زه د کوم دغه کې زه لکه داسې به تاسو 10 کسانو والا انټري جمع کړو صحیح ده 10 کسانو والا انټریز کله تاسو جمع کوئ تاسو ته بیا پاته ولګي چې لږ زه په ښې لارې باندې روان یم پوه شوې نو دوستانو ایمیل ورته سینډ کو واټس ورته سینډ کو خپله نامه پلارنامه یې سینډ کو یا لیټر یا درخواست چې څه شی هم وي یا څه ضروري خبره وي هغه تاسو په دې طریقې سره سینډ کولی شو ایمیل کولی شو او سینډ کولی شو پیپر یې باندې لیکلی شو دینه وخت چې انوالوفس اویلیبل باندې مو ډېر کار کړی دی هغه ډېر زبردست ټاپک دی میلینګ ټول اندا دی خو هغه ما بېله ټاپک کړی دی هغه مونه ورسته ویډي دی او دا مونږ مخکې کړي دی صحیح دی دوستانو
په دې طریقې سره ګوره د څلور به درته ولیکم. مثال کې لاهور سیټي ده او لاهور سیټي ده او د فون نمبر ده او د فون نمبر ده او د نه بعد کې د ایمیل ده. صحیح ده. دا به زه ایمیل ورکوم. چې کله زه د ایمیل ورکوم ګوره دا به زه ورته ایمیل ورکوم. دې نه بعد کې به زه څه وکړم، یوه انټري بله راخلم، نه یوه انټري بله راخلم، دا درې شوې، یوه انټري بله څلور به کوم. بره څلور به کوم نور به نو دوستانو ګوره په دې ځای کې دا ګوره څلورمه انټري زه کوم، پنځمه شپږمه. تاسو ټول په زرګاو انټري په دې کې لکه ټیپ به ګوره دا زه ټیپ بټن استعمالوم. دا ما انټري وکړه ټیپ بټن سره به تاسو اتوماتیک مخته ځو. صحیح ده که نه دوستانو. دا ګوره دی والا سیټي څه ده، ملتان ده. ملتان نمبر ولیکه، نمبر مو ولیکل، د نمبر مو غلط لیکلی دي خو خفه نه شو، تاسو ښې په خپلې مرضي ولیکو. خو دوستانو دا ایمیل دا ما په خپلې مرضي لیکلی ده خو خفه کېږم مه، دا که غلط وي نو زه تاسو ته هسې ویډیو. دې نه بعد به زه اوکې باندې کلیک کوم. اوکې باندې چې کله مو کلیک کړي چې درته چې سیو وي که ډیسکټاپ کې زه سیو کوم. ډیسکټاپ باندې مو کلیک کړي چې زه په دغه باندې سیو کوم مین ډیټا. نو دوستانو ګوره دې کې دا ما سیو کړ ډیسکټاپ باندې مو سیو کړ. ما سره دا ټول آپشن یې کولاو شو که دا تاسو ته په پاسه ډیسکټاپ باندې لکه کتلی شي د پاسه اډریسینګ ده، ګریټینګ ده، دا ټول تاسو ته کتلی شي. نو ګوره ما کسې د ایډیټ سیفټ اینډ لیست باندې مو کلیک کړي کې ما سره څه چیک بکونه راولي کې ته کوم یو حتمي هغه چیک بکس ختمولی او راختمولی شي. او که بیا ته نور دپاره انټري لګولی شي بیا به ته دې باندې د لاندې کسې لاندې یو لیست ده ایډیټ او ریفریش. ګوره ریفریش کولی شي. ګوره فار ایګزامپل دې باندې ما کلیک کړه که نه حاجي فار ایګزامپل لکه ته کوم حتمي د لاندې څه کومې دغه دي که نه ګوره اوس تاسو ته ایډیټینګ کېږي دي چې نوی ایډیټینګ کېږي که تور کې څه انټري بدلولی شي رابدلولی شي تاسو خپلې مرضي ده. صحیح ده که نه دوستانو. په دې طریقې سره ګوره فار ایګزامپل زه درته یو بل انټري بدلوم. اوس لکه د چیکس بک یو ځای باندې کلیک کړه بیا لاندې ریفریش لاندې د ټیپ څه ده مین ډیټا دې باندې به سلیکټ کړې بیا به ته خپل اتوماتیک انټري بدلوه. دغې نه بعد دوستانو بس دا به ختم کړو. دې نه بعد کې موږ سره د ایډریس بلاک مطلب دا ده چې ته لکه کوم یو شی بلاک کول غواړې، ایډریس بلاک کول غواړې، فون نمبر بلاک کول غواړې او خپل نامه بلاک کول غواړې یا چا له څه شی نو هغه ته دې نه بدلولی شي. که دا لکه څرنګه 4 نمبر کې موږ سره دي که نه بس سټیشن ده د دې والا بس سټیشن څه شی دی دا زه بلاک کول غواړم دې طریقې سره. نو دې نه بعد کې ګریټینګ لاین دی. ګریټینګ لاین مطلب دا دی چې ته لیټر کې یو ملازم ته عزت ورکول غواړې دې لپاره ډیر از سر ډیر دا ام آر دا ته استعمالولی شي. صحیح ده. په دې طریقې سره نو دوستانو ګوره دې نه بعد کې موږ سره رول دی او میچ دی دا پرېږده دې نه به ووځو خو مین شي ته به وسرسو. مین شی موږ سره څه شی دی؟ مین شی موږ سره چې کوم دی مین شی موږ سره ده انزرټ مرج فیلډ ده. صحیح ده. زه به انزرټ مرج فیلډ باندې کلیک کوم. د څومره انټري ما کړي هغه سټوډنټ نیم ده، فادر نیم ده، ایډرس دا ما سره ټول راغلو. او لیټر کې ګسه یور ایډرس ته کلیک کا یور ایډرس باندې کلیک کړه دې کې ما سره د نشانه راغلی. صحیح ده. بیا ګوره څه شی دی مای فادر څه نامه ده فادر نامه ورکه. ګوره فادر نامه مو ورکه. دې نه بعد کې ګوره څه شی دی دې نه بعد کې سټوډنټ نیم ده. سټوډنټ نیم باندې کلیک کا. ګوره سټوډنټ نیم باندې دې کې سټوډنټ نیم باندې کلیک کا. سیټي لګي سپیس واکه سیټي باندې کلیک کا. سیټي باندې مو کلیک دې نه بعد کې ګوره څه شی دی فون نمبر ده. فون نمبر ایمیل ورته سند کا. د ټول مو سره داسې وشو. صحیح ده. داسې به تاسو وکړو. تاسو هر څه لیټر میټر کړي 4 کسانو انټري شوي دا هر څه اتوماتیک خو بولټیکه زه تاسو ته پته لګي چې دا شیان مو کړي دي که نه. نو ګوره دوستانو په دې کې یو بل شی پاتې شو هایلایټ پاتې شو. دا به زه بولټ کوم تاسو ته اندازه لګي څه دا مو کړي ده. نو ګوره دې کې ګوره د هایلایټ باندې مو کلیک که نه ګوره هایلایټ کې ما سره ده څه کوم ما ازنه انزرټ میلینګ فیلډ باندې کړي هغه ما سره اتوماتیک بیک ګراوند شو. صحیح کلر راغله. دې نه بعد به دوستانو ګوره څه کوم ریزلټ دی به وباسو. دا کسې دا ریزلټ ده پریویو ریزلټ باندې ما کلیک کړه. کسې زی کلیک کوم ما سره ګوره مین بازاري راغله، پلار نامه یې راغله او سیټي نامه یې راغله، ایمیل یې هر څه شی راغله. صحیح ده. په دې طریقې سره نو ګوره دوستانو په دې طریقې سره ګوره نور به مخته څه کوو
مخته به میلینګ ته بیا لاړ شو. ګوره دا به زه بولټ کوم، بولټ شو درته پته ولګېده. نو ګوره دوستانو دا اوس یې ګوره دې پریویو به زه بند کوم. دینه بعد کې ګوره دا پاسه یو 1-2 نمبر یې ورکړي دي. ګوره دا دی که نه ده دیز کی ګوره 2 نمبر چینج کوم، 2 نمبر 1 نمبر 2 نمبر کسه 2 نمبر ما چینج کړي دیز کی اتوماتیک نامه راوله. صحیح ده. نو ګوره دوستانو دا په دې طریقې سره ګوره فیل فرسته ګوره اوس دې باندې مو فلی دا د فینیش میرج کې ګوره ایډیټ ان انډیویژوال ډاکومنت یا فرند کې یا دغه کې یا میسج کې هغه په دې طریقې سره. نو ګوره آل د یو کرنٹ ریسنټ ته یو فرام د آل باندې ما کلیک آل کې ګوره آل باندې څه ما کلیک کنه ګوره ما سره 2 لیټر راغلی، 1 2 4 لیټر راغلی، 4 کسانو انټری ما کړی او 4 لیټر ما سره راغلی. دوستانو په دې طریقې سره تاسو دا استعمالولی شو. نو 4 لیټر کسې ما 4 انټری کړي وي، 4 لیټر راغلی. په دې طریقې سره تاسو لاس شل 50 لیټر هم داسې کولی شو. په زرګاو لیټر کولی شو، په زرګاو خلکو دپاره لیټر لکه تیارولی شو داسې کې. دوستانو دا زمونږ نننۍ ویډیو میلینګ باندې میلینګ خو ختم شو او انشاءالله بله ویډیو په پریویو ته ټیپ ته ځو. پریویو ټیپ کې څه خبرې هغه به تاسو ته ډسکس کوم. پریویو ډېر کمالي ټاپک دی، هغې په باره چې به دوستانو بله ویډیو جوړو. نو نن ویډیو مونږ په میلینګ باندې شوي ده او ډېره زبردسته ویډیو ده، ډېره پیدا به تاسو ته دینه رسیږي او بالکل صحیح طریقې سره آساني طریقې سره تاسو ته 2007 ورژن باندې مو ځکه کوم چې دې باندې بالکل آسان دي، هر څه تاسو ته مشکل نه وي. صحیح ده دوستانو، انشاءالله بله ویډیو دپاره په خدای امر سپارم. وختونه چاره اسلام.